نن په یو مقامي حال کې د آل پاکستان بدر منیر فدریشن د سوري د لاندې د ایوارډ او تابع وکړل شو چې صدارت جمیل شاه خاکسار کولو. د ایوارډ ورکول مخکې د بدر منیر فدریشن عہدیدارانو د آل پاکستان بدر منیر فدریشن چیرمن جاوید یوسفزئی ته په خدماتو باندې احراج تحسین پیش کو او د عقیدت پرځونې ورته وړاندې کړې. حقیقت ته چې نن حاجی ابراهیم بدر صاحب جاوید یوسفزئی لکم ایوارډ ورکینو هغه ایوارډ خو آسکر ایوارډ نه دی خو زم چې دا د آسکر ایوارډ د مغټ ایوارډ دی. زه جاوید یوسفزئی د 1988 نه پیژنم هغه چې هغه ټایم کې نه ټلیفون نه موبایل د هغه وخت نه د سره زما چې کوم دی تعلق را روان دی او سموده مخکې ماته یو کس خبره کوله وی ندیم چې کوم دی نو 40 ایوارډ اغستی دي. ما یې ندیم با 40 ایوارډ اغستی خو موږ سره پر شیخ ملتون کې یو ندیم موجود دی هغه هم 40 اغستی دي. یو ایوارډ ورکو کم چې ماته ملو شو چاره کړو خو ما ویره دې حقدار زه نه یم او د دې حقدار چې جاوید یوسفزئی دی هغه زموږ مشر دی نو زه نن هغه ایوارډ په خپل لاس جاوید یوسفزئی ته پیش کوم ځکه چې د هغه ډېر خدمات دي او ډېرې منډې ترړې ډېرې آلې ځلې دي. که چېرې دی د بدر منیر صاحب سره نو ملو شوی او د هغه سره تعلق نو موږ هم کیدای شي چې ناممکنه غونته وه چې موږ هم د هغه سره دا تعلق او دا ګپ جوړ شوی. د ملګرو ته ټولو ته پته چې ما چېرته تقریر نه دی کړی خو چونکې موقع داسې ده نو زه یو دوه درې خبرې به وکړو. حاجي صاحب خبره وکړله چې آل پاکستان بدر منیر فدریشن چې دی نو دا مختلف کسان او ټولې چلې او دا دي وغه دي خبره که په چا پته لګي ما ته ما ګورې تقریر نه دی کړی نو زه معافي غواړم خو بدر منیر فدریشن که څوک چلی که نه صرف د مردان ستن ده دا یو ستن ده چې دی چلی بل څوک یې نشي چلولی. بیا په هغې کې سپیشلی زمونږ جاوید یوسفزئی صاحب په هغه پسې لکه دوی خو ټولو بېشکه بېشوبې جاوید یوسفزئی صاحب زلنده ستوری دی خو ابراهیم صاحب ته هم کم نه دی. هغه په دې مطلب کومه زمونږ چې کوم حیثیت دی پای کې چې هغه د خپل حیثیت نه کومې سیوا منډې تړلې والي نو ټولو ته ښکاري دي او تقریبا کال نه خو سیوا وشوه چې لکه موږ یو ځای شوي نو دا هم د ابراهیم صاحب یو ښه صفت دی چې دا د موږ بیا یو ځای کړلو وه نو جاوید صاحب ته مبارکي ورکوم. موږ د دې محفل صدر جناب جمیل شاه خاکسار صاحب چې ډېرې ښکلې خبرې وکړې چې نن که موږ یو ځای شوي وو نو په هغې کې د ابراهیم بدر صاحب غټ لاس دی د ده په وجه نن موږ یو ځای شو خپل ملګري او خپل منځ کې ما پروګرام جوړ کړو او هغه مینه هم خپل یو بل سره وویشله. جی بالکل تاسو ولیدل څنګه تاسو مخکې مو ویل د آل پاکستان بدر منیر فدریشن لاړه خنن یو فورم تقریب منعقد کړل شو ټول اداران راغلي او خپل مشر جاوید یوسفزئی چیرمن صاحب چې کوم دی ایوارډ ورکوه تاسو پروګرام وکړو یقینا تاسو په پروګرام خوشی وي. جدا وخت ما سره آل پاکستان بدر منیر فدریشن چیرمن جاوید یوسفزئی صاحب موجود دی ایوارډ واغستو سره خبرې تر کوه. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سر ویل غواړم نن تاسو ملګری راغلی تاسو له ایوارډ درکو سبا خوشاله موقع باندې بس ویل غواړم نو بس ویل خو ډېر څه غواړم ځکه چې د دې د کومه مینه ما سره وکړه کوم اخلاص یې وکړ نو واقعي چې دا ډېره غټه قرباني حاجي ابراهیم صاحب وکړه ځکه چې دا دله چا په ګفټ کې دا ایوارډ ورکړی نو دی وی چې یاره زه دا مناسب نه ګڼم او زه په د دې ایوارډ حقدار وګڼلم نو زه دلته خراج تحسین پیش کوم. نو دا خو زما ښې او ګس او دا زما لاسونه دي دا زما ملګري دي زما درانه ملګري دي نو زه د پښتو نیوز د مشر په حیثیت سره او د آل پاکستان بدر منیر فدریشن د طرف نه د چیف ارګنایزر په حیثیت سره زه د ټولو ملګرو جناب اجاز بیګناه صاحب او اسد علي صاحب او د مایا انټرټینمنټ د ریډ انټرټینمنټ ډېر شکریه ادا کوم. د بدر منیر او برسي را روانه ده ایب خلک انتظار کوي نو کله دا هغه ډېر لږ موږ سره شریک دي او څه وایه کم ځای کوي څه پته تشتی که نه نو زما چې کوم د خپل ملګري دا ما سره ولاړې تاسو ته ښکاري نو زه د خپل مینهوالو ته یم دا زمونږ لکه زه په دې باندې ډېر فخر کوم د دې مخکې نه ویم خو لکه زما نه یو ځای بل دی کوواټ بونیر او بنو دا سوات ملګري دا ټول وایي چې پېښور نه چې یاره برسي به کوم ځای کوو نو زه ورته یم چې یاره
زما چې کوم ملګري دي دا زما سره چې کوم ولاړ دي ما سره څنګ په څنګ دي نو زه د دې یو ځل بیا شکریا ادا کوم دوی ما ته چې څه قسم نغې د دې نه علاوه لکه زمونږ د بدر منیر فدریشن نه علاوه ممتاز صاحب اسد صاحب اجاز صاحب دا زمانہ سي مرګري لګا چې دی موږ سره هر قسم تعاون د پاره تیار په 11 اکتوبر زمونږ برسي ده نو ان شاء الله تاسو به موږ سره وګورو ولاړ او کوشش به هم دی چې ان شاء الله چې په مردان پریس کلب کې وکړو او دا زمونږ د لپاره زموږ د مرګرو لپاره ډېره د فخر خبره ده چې بدر منیر چونکې د سواتو کار ډېر لاور کې کړی نو دا ډېره د فخر خبره ده چې دا سویم ځل یې خود رڼه برسي موږ په مردان پریس کلب کې کوو د دې په وساتت سره پښتو نیوز په وساتت سره زه د مردان د میډیا د مرګرو د کلچر جرنالیست فورم د ټولو مرګرو د کلچر ډایرکټریټ زه د هغې شکریا ادا کوم د دې ټولو دا سینیر اداکاره که ملا شفاق مکه باندې راشي جناب خیال محمد صاحب زموږ ډېر مشهور لیجنډ دغه اکټر دی سنګر دی د دې نه علاوه امان صاحب جمیل بابر صاحب اسف خان جي صاحب الله یې وله صحت او زندګي ورکړي نو طارق جمال صاحب لکه زمونږ ډېر ښه ملګري موږ له راځي موږ هغې ته خراج تحسین پیش کوو انشاءالله دې برسه کې به بیا تاسو وینئ همدغه کسان به انشاءالله راغواړو کوشش به کوو چې ښه نه ښه کسان جګول شو شاهد خان رشد خان دي ټولو ته زمونږ د طرفه د دې پښتو نیوز د وساتت په وجه باندې د دې مینوالو ته ټولو ته موږ دا درخواست ورکوو چې په مردان پریس کلب کې په 11 اکتوبر انشاءالله برسي کوو او ټول به که خیر راځي دا نه چې یاره ما ته نه دي ویلي چا نو د دې پښتو نیوز په وساتت سره زما د ټولو ملګرو د طرفه ټولو ته دعوت دی بدر منیر څونه پین چې دي څونه مینوال دي بدر منیر د هر ځای کې چې د پاکستان کې ګوبار کم ځای نه چې راتلی شي موږ یې ته هرکلي وایو ډېر شکریه جی بالکل تاسو د آل پاکستان بدر منیر فدریشن جاوید عزیز سے خبرې واورېدې تاسو موږ نه بار تپوسونه کول چې د بدر منیر برسي به دې ځل کله کم ځای مناویږي او په سم تاریخ مناویږي نو موږ ته تاسو پوښتنه وکړه هغې دغه وویل چې په 11 اکتوبر باندې بدر منیر برسي ده په مردان پریس کلب کې مناویږي او هغې کې به ډېر ښه هنرمندان شرکت کوي که شاهد خان دی که طارق جمال دی نور نمونه واغستل هغې به ټول راځي او موږ تاسو ته هم وایو چې تاسو هم راشئ او دې برسه کې شریک شئ نو اوس موږ به راکړئ اجازه ته په لوی الله باندې سپارم الله په امان